دز مکه دا ګل مې رکی د دې ګټې نو واخلې دي سي سراسر دا غ نشپاتو پر دا پولې تللی په دې سړ باندې دا پولې ده دې پولې نه دی خو دا دې خوره دې پولی پوری ده دې نالې پوری نسی تل ده دې شاته دې ولې پوری ده دا ولده بیا دا ګلمهره منګلور دی منګلور کې ده ځمکه شاته مین د ملم جبی روډ دی ته هسپیټل دی ته دا په دې وله باندې دا لار راغلې ده د دې روډ نه ریل د دې پیدل لاره ده د ګاډي لارې نشته په دې طرف باندې لار ده دې روډ ته شاته مخامخ ته ملم جبی روډ دی دا پیدل لار ورته تللې ده دا غزمه کده